السلام علیکم دا ډریپ فور لاپ کم گیم چې د دې باندې خالص سټینګ مشتیز د کوچ د دې کم جمپینګ اپشن چې دا په کومه طریقه سره اونکو یا په دې کې په مش خپل د خوش جنډي څنګه لګو خپل د خوش موټر یعنی په دې کې په افغانستان موټر مر څنګه جوړو د پاکستان د کلر موټر په مر څنګه جوړو نن په ویډیو کې دا طریقه درشم ویډیو نور نه اوس دوم ډیره خوندوره ویډیو د ډیرو ملګرو کمنټونه کړیو چې نایت بھائی دا به موږ په کومه طریقه سره ډاونلوډو ډیرو دوستانو ډاونلوډ کړی نه دي په اول کمنټ کې په ما لینک تر کړی وي که په هغه کې تاسو نه معلومی چې په ګوګل کروم چې کم نه په دې کې یو داسې سرچ کی wedoapk.com دا یو ویب سایټ ته به تاسو ګورئ تاسو په داسې کې ګورئ په دا ویب سایټ کې اول گیم دی پر دې څنګه کلیک کړئ ډایرکټ دا د لاین ډاونلوډ لیکل دي ډاونلوډ وکړه کله چې ډاونلوډ کی وځه تاسو دا طریقه درشم چې دا به څنګه د افغانستان د کلر موټر به تاسو څنګه جوړوي یا د پاکستان د کلر موټر به تاسو په کومه طریقه سره جوړوي او بیا به دې تاسو کم رنگ ورکوي کم نوم خط ورکوي لیکای به څنګه پر کوي مکمله طریقه درشم راځي چې دا طریقه وګورو دوستانو په ډیر اسانه طریقه سره تاسو پر کلر کې جوړولای سیما د پاکستان په جنډي کې تاسو ته د موټر جوړ کړی دی وسه د افغانستان په جنډي کې درته جوړوم پر دا ورکشاپ په کلیک کې دغه بعد به دوستانو دا ډیکالز ته راسي پر دا ډیکال چې مو کلیک کړل دا بیسیک شیپ لا به راسي دلته وس تاسو خپل شیپ راواخی مطلب پردا شیپ اپشن به کلیک کی دا به راواخی دلته به کلر سلیکټ کی مطلب خپل تور کلر اول سلیکټ کرا سغه چکه ګرد موټر تور ک وینه چې دا موټر تور کی پردا ټیک مارک کلیک ک ډیر اسانه طریقه ده دا خو وګوره دا خو تور سوی د کنه کنه تور سوی بیا دا تور کلر راواخه شیپ راواخه تور کلر راواخه ګرد تور ک پردا ټیک مارک کلیک ک ګوري دوستانو ډیر اسانه طریقه ده دغه بعد به راولاړ سی مطلب سور کلر به راواخی پردا شیپ کلیک ک سور کلر راواخه تک سور دلته دا سور کنیم سور دی کی بیا پر دا ټیک مارک لیکه وسه بل خو وګوره چې هغه سره ده کنه نه د سره راسه بل شی پر واخه دا خو بس سره کا داغه خو داغه ترنګ پر داغه مطابق کې سره کا دلته پر دا ټیک مارک لیکه پر ټیک مارک چې کلیک لو وز زرغون راواخه زرغون څنګه راخه پر داغه شیپ کلیک کا زرغون کلر راواخه راسه دلته مخته دا خو زرغونه کا سی دی دلته ټیک مارک اوس بیرته دې خوا ته راسه بیا شیپ راواخه دلته زرغون کا دا ستاسو افغانستان د کلر موټر د افغانستان په جنډه کې اوس پر دې باندې خط لیکه پر دا ټیکس کلیک کر راسه دلته ای اف جی ولیکا دلته ډن کا اوس دا ای اف جی غټه کا کلر یې بدله تورې کا تورې کا دلته پر ټیک مارک کلیک کړه استا موټر جنډي پر لګه پر چټو باندې یو شی ور لګه پر دای ځای کلیک کړه شی ور توره شی ور توره کا هر پارچ پکې هغه پکولې سي دلته پر دې کلیک کړه یا سي کا سا موټر به د افغانستان په جنډي کې سي دا غره رقم دوستان و زیات ملګری وای وای موږ دا کم جمپینګ اپشن څنګه کیون کو پر دا ټنګس کلیک کړه دلته را سره پر دا دوه ټایر چې دی پر دې کلیک کړه د دې سره سره دلته لاندې ولاړ سه لاندې په دا اپشن سره لاندې ولاړ سه درګور دو لاندې لاندې بچش لیکلې دلته وسوګر دلته بلاندې تا ته لیکلې ډرافت ډرافت کینګ دا ګرد در سره ټیک مارک دا چې د ټیک مارک کړه بیا د دې سوزه د دې سه شو ته بیا د ویل سټیر لراسه دا ټایرز وینه بیا پر دا اپشن کلیک دا هیلډرز دی په دې باندې کلیک دا ګرد اون کا دا سپولې کا دا سلور سره چې دی دا پول کا او دا دوا چې دی دا پول کم کا دا کم کا نو اوس بس تاسو سره جمپینګ اپشن پول اون سي د دې موټر دلته پر دا اپشن در سره کلیک کړه اوس کته ټایرونه ور بدلې خپل ټایر سایز ور بدل کړه ریمان ور بدلې ریمان ور بدل کړه هر چمچ پکې هغه ته پکولای سي نو دا ودنه نو ورځ ویډیو زیاتو ملګرو پښتنه کول چې نایت بای دا طریقه را وشه نو دا ده په دا طریقه سره سلیکټ کی دلته جنډي پر لګې جنډي پر ولګو نو دا اوس دا نن ورځ ویډیو بیا زما د نن ورځ ویډیو ویډیو به لازمي در سره لایک کوئ ملګرو سره به شیر کوئ کومه د ډاونلوډینګ طریقه چې واغه ما تاسو ته دروښول در بلې ویډیو مال راکې اجازه ته خدای پامه.